السلام علیکم دوستانو موږ څنګه کولای شو چې خپل فیسبوک آی ڈی په ایڈنٹ کارڈ باندې ویریفای کړو چې هغه بیا مطلب موږ ته وارننګ نه راکوي او کېږي نه ډېر ملګري دا تپوس کوي د وایي یاره چې مطلب زما آی ڈی وارننګ راکو کمنټ پر کېده غواړي هغه زه باوجوده مطلب داسې نور کېږي یا بل چا استعمال کړلی یا داسې وسو څه مسله جوړه شو نو هغه که چیرې موږ پر شناخت کارډ باندې ویریفای کړو بیا به موږ ته دا مسله نه وي نه به دغه کې بس موږ آی ڈی به وي بالکل به محفوظه وي او هغه به موږ ته رقم ویریفای کوو اسه رقم طریقه به وي او هغه به موږ دو سکرین ته اوس به زه تاسو سره پریکټیکل دا طریقه در وښیم چې مطلب موږ سه رقم ویریفیکیشن کوو او سه رقم دا خپل آی ډي محفوظه کوو راځي ملګرو موږ ځو و سکرین ته په سکرین باندې به دا طریقه کار کوو ملګرو دلته رالو درې ډاټ کام ته درې ډاټ کام کلیک کوي اوس رالو کښت سیټنګ اینډ پرایویسي ته رالو دم کلیک کوي بیا سیټنګ ته رالو سیټنګ کې دلته رالو پرسنل اینډ اکاؤنٹ انفارمیشن پر دغه باندې مو کلیک کوي دغه باندې رالو دلته نیم دی دلته کانټیکټ انفارمیشن ده دلته ایډینټی کنفرمیشن دغه باندې مو کلیک کوي دلته رالو دا کنفرم یو آر ایډینټی دلته رالو پروټیکټ یو دلته مو سیرالو دلته مو کتل پاکستان باندې مو کلیک کوي پاکستان به تاسو الریډي ورکوي کومې کنټري کې یاست هلته به الریډي هغه کنټري نوم ورکوي دلته به پرسنل آی ډي باندې دلته آر نوټرایزډ دغه ډاکومېنټ باندې مو کلیک کوي دغه باندې مو کلیک کوي دلته مو دلته دوه دغه مشته رالو وایي اپلوډ یو آر آی ډي اوس موږ پر دا اپلوډ آی ډي باندې کلیک کوي دلته مو نیکسټ کوي دلته یو پاسپورټ ده یو ډرایور لایسنس ده یو نیشنل آی ډي کارډ ده شناخت کارډ ښیي که تاسو پاسپورټ وي پاسپورټ باندې ته خپل دغه کواسته که هغه نه یو ډرایور لایسنس باندې او نیشنل آی کارډ باندې موږ سره په شناخت کارډ ده فیسبوک موږ سره شناخت کارډ ده پاکستان دغه باندې به کلیک کړو دلته بیا کښته ولیکل نیکسټ باندې بیا دلته ګیټ سټارټډ اوس دلته تصویر اخیست کیږي تصویر به موږ ښه صاف ستره د خپل شناخت کارډ ده تصویر واخلو شناخت کارډ هم په تصویر واخیستې اوس دلته لیکلي سبمیټ سبمیټ باندې وای اپلوډینګ یو آر انفارمیشن دیس کولډ اوس دا پروسیس شروع شو پروسیس باندې دلته موږ سره سره دلته څه شي لیکلي دي وی یوز لی ریویو یو آر انفارمیشن ویدن 48 اورز ویل آل سینڈ یو اے نوٹیفیکیشن آفٹر وی ایو میڈ اے ڈیسیشن په دغه باندې موږ کلیک کوي دا به مطلب موږ ته بیا دا خپل کوډ راکړي دلته به موږ ته دا خپل کوډ راکړي کوډ څو ټایم بعد راکړي موږ تقریبا 48 ګنټې بعد ورکړي اوس یې موږ فینش کوو فینش مو بعد به بیا مطلب موږ ته 48 ګنټې بعد دا کوډ راځي فینش مې ول اوس سره سو کیسه اوس دا موږ ته 48 ګنټې بعد کوډ راکړي سی مطلب ستا ایډینټی کارډ باندې سې دغه ویریفیکیشن یې وسو نو مطلب دا کیسه صحیح شو اوس ملګرو کیسه زیاده 48 ګنټې بعد موږ ته بیا دی راکړي